بسم الله الرحمن الرحيم. Aware. If you are aware of something, you know about it. I was not aware of the ringing phone. خبر یا خبرول که تاسو د یو څه څخه خبر یاست تاسو د هغه په اړه پوهیږئ. زه د ټلیفون د زنګ وهلو څخه خبر نه وم. Badly. Badly means in a severe or harmful way. He hurt his arm badly playing with friends. بد یا په بد ډول معنا په سخت یا زیانمن ډول له ملګرو سره په لوبې کولو کې لاس ته سخت زیان رسولی دی. Belong. If something belongs to you, you own it. The blue suit belongs to Paul. تړاو یا اړوند که یو څه تاسو پورې اړه ولري تاسو یې لرئ. آبي جامې په پاول پورې اړه لري. Continue. To continue something is to keep doing it. She stood under her umbrella as the rain continued to fall. دوام ورکول یا ادامه یو څه ته دوام ورکول دغه ترسره کولو ته دوام ورکول دی. هغه د خپلې چترۍ لاندې ودرېده کله چې باران اورېدو ته دوام ورکړ. Error. An error is something you do wrong. I made an error on my report, so my boss was angry. تیروتنه یا اشتباه یوه تیروتنه هغه څه دی چې تاسو یې غلط ترسره کوئ. ما په خپل راپور کې تیروتنه وکړه نو زما مالک په ما غوسه شو. Experience. An experience is something you have seen or done. Rock climbing was a fun experience. تجربه یا مهارت تجربه هغه څه دی چې تاسو لیدلی یا ترسره کړي دي. په راکختلو یو په زړه پورې تجربه وه. Field. A field is a big area of land. The field of flowers looked so pretty. ساحه یا میدان ساحه د ځمکې یوه لویه برخه ده. د ګلانو ساحه ډیره ښایسته ښکارېده. Hurt. To hurt is to do something that makes you feel pain. She hurt her leg falling down the stairs. ټپي کول یا خوږول ټپي کول هغه څه کول دي چې تاسو د درد احساس وکړئ. هغه چې له زینو راولوېدو پښه یې ټپي کړه. Judgment. Judgment is the ability to form opinions or decisions. It's good judgment to recycle your aluminum cans. قضاوت د نظرونو یا پریکړو د جوړولو وړتیا ده. دا ښه قضاوت دی چې تاسو د المونیم قوطي ریسایکل کړئ. Likely. If something likely happens, it will probably happen. I will likely stay at home and watch TV tonight. احتمالاً یا شاید که چیرې یو څه احتمالاً پیښیږي نو شاید دا به پیښ شي. زه شاید نن شپه په کور کې پاتې شم او تلویزیون وګورم. Normal. If something is normal, it is not strange nor surprising to you. It is normal for me to bathe every night. نورمال یا عادي که یو څه عادي وي دا ستاسو لپاره عجیب او حیرانوونکي نه دي. زما لپاره هره شپه حمام کول عادي خبره ده. Rare. If something is rare, you do not see it very often. It is rare for him to miss his flight. نادر یا کله ناکله که یو څه نادر وي تاسو یې اکثره وختونه نه وینئ. دا د هغه لپاره نادره ده چې خپل پرواز له لاسه ورکړي. Relax. To relax is to rest. The frog relaxed in the warm sun. استراحت یا آرام کول استراحت کول آرام کول دی. چونګښې په ګرم لمر کې آرام وکړ. Request. To request something is to ask for it. The little girl requested a special gift from Santa Claus. غوښتنه یا درخواست کول د یو څه درخواست کول د هغه غوښتنه کول دی. کوچنۍ نجلۍ د سانتا کلاس څخه د ځانګړي ډالۍ غوښتنه وکړه. Reside. To reside means to live somewhere permanently or for a long time. My brother and his family reside in a lovely house on the beach. اوسېدل یا استوګنه کول د استوګنې معنا د تل لپاره یا د اوږدې مودې لپاره یو چیرته ژوند کول دی. زما ورور او کورنۍ په ساحل کې په یو ښکلي کور کې اوسېږي. Result. A result is something that happens because of something else. As a result of all the rain, the man had to climb on the roof. پایله یا نتیجه پایله هغه څه دی چې د بل څه له امله پیښیږي. د ټول باران پایله کې سړی اړ شو چې پر چت پورته شي. Roll. To roll is to move by turning over and over. You must roll the ball into the pins when you bowl.
تاول یا نغړل. تاول د شاوخوا یا یو پر بل حرکت ورکول دي. تاسو باید بال په پنکونو کې واچوئ کله چې تاسو توپ وهئ یا اچوئ. Since. Since is used to talk about a past event still happening now. Since 1992, he has been driving that car. راهیسې یا له هغه وخته. راهیسې د تیرې پیښې په اړه خبرې کولو لپاره کارول کیږي چې اوس هم پیښیږي. له 1993 میلادي راهیسې هغه موټر چلوي. Visible. If something is visible, it can be seen. The moon and stars were visible in the night sky. ښکاره یا لیدل کیدونکی. که یو څه ښکاره وي دا لیدل کیدی شي. سپوږمۍ او ستوري د شپې په اسمان کې ښکارېدل. Wild. If something is wild, it is found in nature. You should be careful around a fox because it is a wild animal. وحشي. که یو څه وحشي وي دا په طبیعت کې موندل کیږي. تاسو باید د ګیدړ په شاوخوا کې محتاط اوسئ ځکه چې دا یو وحشي حیوان دی. دا وه د 4000 Essential د لومړي کتاب 5 یونټ. ګرانو زده کوونکو مې شمس الله شاکر تاسو ته له پښتو معنا سره وړاندې کړه. تر راتلونکي درس پورې ښه وخت ښې چارې د الله په امان.